السلام علیکم څنګه چلې ملګرو خیر برابر تکړه جوړې دا خیر بس اوس د پروګرام تیاری کی ملګری پکې موبایل اغسته او د پکې پروګرام کوم یار مو وای بس یا بسم الله راځي پی نو دا اوس د خیر پروګرام تیاری روان دی زید خان څه کوي ټماټر کارته نه ټماټر دا میانو کې نه میانو کوم له لاسونو سره کړه تا اوس نه څنګه چلې خیر زه شکر ده ته موبایل ته اوسګارې موبایل کې اړم یا بدار یې وګورئ ملګرو د خیره سامان خو تیار دی د یارانو په کې سیوا سامان نه اغست مونږ ما تیاسې واپس کوئ دا واپس وړی بیا وایي کم دی وایي د خیره چل چوټه هلکه دې کې سشته که نه هسې تشه مې خیره چاول به په کې پخوي دا میان مونږ سره راوړي دي بیا مکس مال به یا زه شکر دی یار رکھے نه تخپل کار کو تو مونږ به کار کړی دس کی گجب بیجتی ہے تو کو ماسور بھائی موبائل نہ پیغام غمائی دا دا یار بس موبائل تے کار وی لے دی اور کہ یار کڑائی پک کمے ودا دی مال کرے پک کڑائی را رو السلام خان کڑائی دے راں دینا لگاٹ نو یار تراو کو ٹھیک ہے براشیا خیر دے مڑا دا کم صحیح دے سنگا چل لے دے دیا تیار شکا نا مزے دار ماشاء اللہ ڈیر زبردست یار استاد پاری ور سارا کو خا خبر ہے یار ادی ملګری آیفون هغه سے آیفون ورته وکړو کنه یار آیفون کم دی گجب بیجتی ہے ظاہر ہے کورے پری دی یو اپتے اس مراڑ من پہ کلا پروگرام وکړو کنه جے راڑا ہاں نہ کرے بیا مراڑا سره مونږ ته دغه سی وای دی مونږه آیفون هغه سره مونږ پکې پروگرام کړو دا اصل خای مونږ ما دای به ډیر بیزی دی یار وارو که یار ابل شیم ورته خیمه دای به یار ور سره رژیم تیاری کړی دی مې تا کا کاله کا دی پښور انی شي بچا دې سوي دما په دې پیسې ورکا دغه څه ماو منه تا و منه نه ان تاسو شي هغه ستري تاسو شي هغه ستري څه شي تای پونه هغه ستري کدا هغه ستري دا دا هغه ستري خو با او کو بینک اکاونټ ته یا آٹوڑی گنڈی کڑی بھائی کے پروگرام دیا گریم پکڑے مسور پانی ماشاء اللہ جب کو امیر سے گنڈی بڑا چپکا مولانا سا کیا شے تیار شو تیار ماشاء اللہ یار دبوئی خدا سے لے گی یار جی وائی ور پوٹ تر آ گلی ہوں سوئی مولانا غور کا یار سب روکا ډیر زبردست دی یار مزیدار ډیر ښکلی داس کې ذائقه شته مولانا ماشاء اللہ مولانا ترستی ہے نگاہیں میری تکتی ہے راہ تیری چاہیے پناہ تیری یہ کیسے میں بتا ماشاء اللہ پروگرام اختتام تو ہو رہا سی نا مولانا سے شیار مولانا رخکاری نا یار لوخی اوڑل خا دا یار دا چې په خوشحالۍ لاړو نو ډیر کار مو لاو کا ته خو ځا امید لرم ملګرو چې تاسو غدا ویډیو مو خوشی وي نو تر بل ویډیو پورې دا نو غواړم چې عزت درو یا الله په امان بریا یو سر